Chiller, si es څلور سوه دوه سیسه دوسیه سیسه دوسیه ډوله موټر په یو بل ټیلر کې مشتی دي چې په نتیجه کې 15 کسان شیدان سوي دي. دا اور پر روان دي په پوهیږي شیدان سوي دي. پلار خو ګز دا موټران څنګه جوړ کړي دا کلکینان ویل نه لري کمپنی والا دي پر خاپ نه لاد سي. بیا دوم وار بیا نو دغه سوستګان والا څنګه راځغلي په دا انقلابوي کې په افغانستان کې دونه خلک نه دي لکه دا احمدشاه ابدالي او میرویس نیکه او پلانه میدان وردګ بابا چی شي پر لیکلی دوی پر دا دغه دې میتاب کې دغه دې نه پر لیکي چې ایراد تو کندار ایراد تو کبر ایراد تو کرملاغ یو ځای در شابېګه اله کوانګ دغه دې دی پر ولیکي. نو پر دې دوه حکومتو مې دا ږغ دی چې ورور د کراچي ترانسپورت دی که در پېښور دي که در لاهور که در کوټې که در چمن راځي که المحمود دی که هر څوک شي که یوسف دی که پلانا دی که ارباز دی باید حکومت خپل ټیم ټیبل ورته وټاکي چې ته به د دوه نه ځای سه په دوه نه وخت کې ځان رسوې در سل باید نه بالاکه یا به در سل لا کښته ځې. دا هر څومره ټکرونه چې کېږي زه دا فیسبوک کوم دا درد ده تیزول ده وچې څه کېږي مشران تیز روان دي که ټیلر والا دي هم تیز روان دي دا سره کوي چې بیا به نور تیل رابار کړم دلته دا د 15 کسو خونې په غاړه کې خانه ده ځانه کې ورخرابه خلک یا خواران مسافر مسافر کلی دا د لیر ځای څخه نو خامخا 15 میاشتې هلته تېرې کړي دي نه دي مسافر کور ته روان دي پروژه کې تا په دا بلاخته څه کوې تا دلته مشر ویل چې ژر ځان ورسوه هلته سپاریا ناست هغه به برته ژر راورسېده. دا خلکو د ژوندو د دې ته ذمهوار یې ته یې ولې دی ځغلې دغه ډریور که به چاپ شوی دي باید دغه ډریور سل واره پورته چې د مځکې ومشلي بیا ورشي هغه د شرکت مشر ده هغه ته ووایي چې ولې خدای مې بیړه تباه کړه ولې دا انسانان وژني داسې دا د الک نه انتخی د دنیا په یوه سر کې مسلمان زامت یا مړ شي دا بل مسلمان به خوا په دې کوي نه که په بده په مسلمانۍ کې شک دي. نو زما یو وار بیا پر اسلامي امارت په دې باندې دا ږغ دی چې ښه امنیت مې راوستلی د مور شي مې سره ښه په څلور دېرش ولایت مې ښه ولکه اخیستې ده ښه امن دی ښه امنیت دی بمان ټکان جنګونه جنګ و جدل غلاوې دا بالکل ختم دي. یو دغه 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 شرکتو والا ته لا یو دونه غټ خط جوړ کړي ورواسو یا خپله ورسي خپل لا عمل ورته وټاکي ترافیک سره مشوره وکړي چې دوی باید په څونه سپیډ کې ولاړ شي. دا هغه رقم پر پاکستان پر ګورلمین پر دې باندې هم دا ږغ دی. او دوم دا یوه خبره خامخا اضافه کوم چې زموږ بارډر زموږ د چمن اوسېدونکي بل هېڅ د بچیانو د روزۍ رزق ذریعه نه لرو. دا بارډر زموږ یوازنۍ ذریعه ده. دا بارډر وروره دغه دوه دا ملاکات چې کېږي کپتن الخالق پر ملي مشر دغه زموږ د استازي دی وایم استول یو په صوبای اسمبلی کې ناش بل قومي اسمبلی او دغه ملاکات چې کېږي دغه د امیر خان متکیو دی ساک ډار هغه په دې درې ورځې اول دی پر دې باندې مسلمانۍ د مخې کې شنو ځکه په اسلام کې بارډر ګسه نشته. دا وی اکاله دا بارډر خلاص دا خلک رب ته آمد مور لورې په لوش کول زی او پلاره سره وش کول ورونه ورونه سره وش کول اوس یو مرچ ابل پاتیل نه سور کلی دا دونه غټه ستړی پلا خو کرا بعد سر روش کوي دغه د امید نه ژوند دی خوشحالي راکی کاروبار راکی کومتونو مجبور مکلف چې ولست به کاروبار وکړي کته پاله تنخوا دل روانه د بده دی چې په کیسه کې